فاتا سیکریټ ته یو کال لپاره ټایم ورکړی شوی دی. فاتا سیکریټ چې کوم اډیشنل چیف سیکریټری دی اے سی ایس، هغه چیف اکاؤنٹ آفیسر دی. د ان ګوئنګ څومره پروجیکټ چې دي ټیکنیکلی د هغې بلنګ د هغې پیسې راتلل ورکول دا د هغوی ډیوټي جوړیږي. نو دا صرف یو عارضي ټایم دپاره دی چې څو پورې دا فینانشل ایئر نه ختمیږي، بیا به د هغې نه پس ټول هولي سولي ټول چې کوم اختیار دی دا به دغه سره وي، د پروینشل سیکریټ سره به وي. باقی دا خبره چې خلک وایي چې زوړ نظام، خو هغه بحث ختم شوی دی. فاټا مرد شوی دی، ریفارمز شوي دي. دې ریفارمز کې مونږ خپل سیستم خپل نظام څنګه چلولی شو، خپل رسم رواج څنګه بچ کولی شو، خپل چې کوم دی مونږ زړې لارې هغه څنګه باقی ساتلی شو، دې دپاره یو خبره او یو سوچ او یو فکر په کار دی. په کې د خاصدارو د مستقبل خبره دا د لیوي هغه هم بالکل، یعنی زه بار بار دا یک اندهانی ورکوم. عمران خان بار بار دا خبره کوي چې هیڅوک به د فاټا بې روزګاره کولی نه شي، بلکې نور د روزګار موقع به پکې راځي. این اف سی وارډ باندې صبح سره خبره روانه ده، صرف سند شاید چې اوسه پورې نه دی تیار، نورې صوبې خپل حصے ورکولو ته تیار دي. او چې څنګه دا یو افهام و تفهیم سره دا خبره خلاصه شي، فاټا ته به خپل فنډز میلاو شي. او انشاءالله تعالی اوس په دې کې دا خبره ده چې یو قسم خلک دا غواړي چې په شپش په کې هر څه بدل شي وشي، یو قسم خلک دا غواړي چې نسل کاله د نور هم داسې پرته، نو هغه هم ټیک نه ده، دا هم ټیک نه ده. لږ وخت به پکې لګي، مناسب وخت کې به انشاءالله ټولې خبرې ځای له راشي. مشر بلې خبر دا کېږي چې کرتارپور چې کوم بارډر دی هغه خو کلاویږي او باقاعده تور باندې بغیر د ویزې نه اجازت ورکول کېږي. خو دلته پاک افغان بارډر چې کوم دی په هغه باندې د دغې علاقې خلک چې کوم دی بالکل هغه د بیک بون حیثیت لري، ځکه چې روزګار وسیلې خو نشته، نه کارخانې شته، نه صنعتونه شته. واحد مده چې دغه روزګار ترانسپورټ او تجارت دی دا دغو خلکو باندې بند شوی، نو دغه به حق له توسیع کرتارپور به یا کولاویږي یا به نه کولاویږي، تر خم دې کولاو شي.